در طرح ماشی یار خدایا بس زر شهید خوشولی که نور حالا کم شولی بس سیکندونه که خدا باگ از ما تقدیر و از ما هر سر بدل کن. قدرونو لیدونکو سلامونه بیا هم تاسو ټول ستړي مشي عبدالسلام بهیر هغه افغان کډوال چې د سقوط نه بیا لس ورځې مخکې ایران په لور خوځېدلی و دې لپاره چې خپل اولاد ته یو نفقه پیدا کړي دې لپاره چې خپل مایب ورور ته وشي کولی چې آسای شي دې لپاره چې نه غواړم نور څه ویم بهیر جان ستړی مشي ورور په خیر راغلی خپرونې ته مننه میوان جانه سلام تا ته او د لمر تلویزیون ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته مننه اسلام احترامات خیر اوسې وعلیکم السلام کورنۍ کې څو نفر یاستئ کورنۍ کې اتلس نفر اتلس نفر نام خدا ایران ته دیارلس ورځې مخکې د سقوط نه تللی سقوط نه او دوه ورځې بعد له سقوطه برق ونیولې دا یې کیسه دې ته راته وکړه وبکه چې دا کیسه دې بېرته را تازه کوم یاره زه میوان جانه دیارلس دوه نوي کې د عمال خان لیسه کې ننګرهار کې زه په دغه مکتب نه فارغه شوم بیا هغې نه بعد راغلو زه ما امتحان ورکړ ما زه انسټیټیوټ د زراعت ته کامیابه شوی وم ما هغه پرېښوده ومې نه ویلې ما چې څو څلور کلن پوهنتون نه یو ښوونځی نه یعنې ما لیسانس نه شوم نو دوه کلن نه وایم هغه دا کال چانس تېر شو بل بیا مې امتحان ورکړ بل کال ته بیا په 215 شپېته نمرو بیا یې همدې انسټیټیوټ ته ورکړی وم زیاتي بس مکتب اقتصاد ضعیف او شخصي مې ویلی نه شو پلار ورور مې هغه وخت کې ژوندی و ما پسې و نو قندوز دوه هم سقوط کړي بیا زه دې نه مخکې چې قندوز دوه هم سقوط وکړي نه مکتب پوهنتون ویل کېده او نه پلار هم ضعیف و یو ورور چې و هغه بس لاس باندې معیب و خپل باندې مایی به دی نور هم حافظه یم داسې چندان فعاله نه دی که په خوښه یې وه کار به یې کوه که خوښه یې نه وه کله به چېرته وه کله به چېرته وه بس کله به مدرسه کې مدرسه کې مچولی او څلور کال یې مدرسه کې تېر که یوه سپاره سبق ونه ویلې یاره نه یې کار کوه نه یې غریبي پلار هم شپېته کلنه و خو زه لاړم ایران ته لاړم او د ایران نه تقریبا څو پنځه کاله مې تېر که بېرته راغلم نو دې کې قندوز دوه هم سقوط هم شوی از بان ورور هم شهید شو زه خبر نوم تقریبا یو کال بعد خبر شوم هغه راغلم کله کور ته بس یاره ورون ته مې چې کاته پلار ته مې چې کاته ورځ ته بله دینې داسې نه وه چې مونږ یو پیسه بودیجه دا یعنې خوړل یم خو احمد نه و یاره پلار ضعیف او ورور هم هغه یتیمان هم پاتې شو بیاته خپله هم اشپاک بچیان ما تقریبا دیارلس او درې اتیا یم کې ما واده کړی و نور څه نه و بس ما پلار ته کوم زه به لاړ شم ایران ته هغه بس پلار هم ولا اجازه نه راکوله خو همداسې ماسخوتن هغه د شپې ته کار ته ته ما ته ویلې ما سه وایي زه ځو کار ته ځو ما یاره زه نه ځم هغه پوهېده چې دی ځي ایران ته ځي زیاتي بس ما زه دا د شپې اوبه نه لګېږي هلته هغه ځنګل ته اوبه نه رسېږي خو ما بانه وکړه و ایران وزیر خونه خو ګوره چې ایران ته لاړ نشي هغه بس ما همدی موبایل او دغه راوخت چارجر مې وسه همدی راووتم ما زه لاړم خدای په امان ماسخوتن کې د کور راووتم ملګري سه مې شپه وکړله او سبای لاړې ایران ته هو د ماخوستن د کور راووتم چا سه مې نمه خخه وکړه او نو هغه به دا باور وکړه چې یاره دا رښتیا لاړ یا څنګه بس همدی راووتم ملګري سه مې شپه وکړه سبای واډه کې ملګري و د هغو سه یودی شوم لاړو ایران ته بس مرز باندې وخت و حتی دا چې بس هغه د لارې سختۍ او د لارې تکلیفونه خو دا مثلا ولګې او تند یو دا خو ډېر و یار دا خو بې حد ویډیوګانې او هغه عکسونه چې در وخې مولاج ورته وژل هلته ورسېدو بس دولسمه ورځ وه چې لس ورځې مې کار وکړ له دولسمه دیارلسمه ورځ باندې یو ملګری مې و هغه سه کار ته لاړم نو کار په ساحه کې مونږ چې زموږ دوه هم چت باندې کار کوو دوام چت باندې کار هم کوه سیخونه هم جوګه او دوه ملګري مې لندې و زه پاس وم مخې ته هم د برق لرونه تېر شوي وو
نو موږ داسې خونه پاس جګول د مازیګر څلور بجې ټیم به وي شاوخوا څلور نیمې بجې به وي کار مو هم زیاتېد تعطیل کوو سیخ هم د اخر کار خلاص اخرنی سیخ پنځه متره شل څانته بس دغه سیخ چې ماته ملګرو کله راکه او ما دې نه مخکې دا څو سیخونه ما نه کاږه شو دي د هغه سره ولګېدې د پټو لینونو سه دې به سره چې یو لین لوڅو نو وینې زه به دومره د برق نه هېرېدم چې منجانه ما کور کې لیټ به هم نه بدلاغو وینې دومره زه برق نه هېرېدم څو پېرې مخکې زه هېرولی وم نو دا سیخ چې ما راجه کړ بس یو وخت کې دا سیخ پاس رد شو پاس لنې نیولانې چیغې کړې و سلام برق ونیو سلام برق ونیو نو ما خدای شته په دې سهار نور غږ خو مې اورېده خو بس دومره زړه ته راغلم چې یاره خدایه بس زه شهید خو شولېږم نور علاقه مې شولې بس سیکنډونو کې خدای پاک از ما تقدیر او از ما هر څه را بدل کړ چې څو هغه پاس راختل بس یو درز شو شاته یې وغورځولم شاته یې وغورځولم بس نور به ځان نه پوهېدم دنیا قیامت وه لاسونه مو راټول شو خپې مې همالته راټول شو نور هېڅ هم یو د الله نوم راته نور هېڅوک سر به درته نه هېڅوک کور ته چې راغلې کور کې چا درته چې په دې حالت ولیدې کور نه و خبر نه نه چې راغلې کور ډېر موده خو وروسته خبر شو بیا دیارلس ورځې هلته ما تېرې کړې هسپتال کې مې تېرې کړلې هلته مصارف زیات راته زما د چپ لاس او د ښې خپې د کار کاوه نو ما ویل ما زه به پلار شم پاکستان دلته به دی نه دغه وکړم کېدای شي دا بچ شي هغه بس دلته چې راغلم دلته راته وویلې چې یاره ته چانس لري یو ورځ دوه که ته ژوندی پاتې شي نو ستا وینه ختمه ده ما دلته ایران کې ویلې چې ستا ته نوي فیصده وینه سوې ده یاره ته همدلته عملیات وکړه نو ایران نه چې کله راته پلار ته م زنګ ووایه چې زه دغه برق نیولی وم هغو ته خو داسې نه ویلي چې یار زه دومره دغه یم قد لږ ګوتې او لږ لاسونه خوږ دي که نه چې دلته کله راغلو لاسونه خپې بیا زما کټ کړو الخدمت هسپتال کوټه کې بس هلته یوه نیمه میاشت هلته وم کور نه به زنګ راته یا ماما زنګ راوه هغه ننګرهار کې اوسېږي هغه به زنګ راوه هغه به چې ویل څنګه یم ټیلفون خو به ماته پلار نیولی وو یا به یو بل ملګري راته غوږ کې نیولی وو ما ته ویل یاره بس دا لاسونه ګوتې مې لږ لږ خوږ دي او دا خپې مې لږ لږ خوږ دي بس نور ښه یم انشاءالله درځو هچې بس کله راغلم هغو تورخم ګېټ باندې راواوښتلو تر ماما زامن دا خلکو ته ولاړو زما خپل کور کندوز کې دی مې ونې نه رضا خیر ما خپل کور کندوز کې دی زه دلته ماما سره اوسېږم خیر خدای ننګرهار کې ماما سره اوسېږم بس هغه ورځ وه بیا څه موده پنځلس ورځې بعد مې مور هم خبره شوه ټول راغله بیا دلته راته راغله زه غواړم یو څه ووایم چون وخت کم ده خو غواړم اوله خو مننه درنه وکړم چې راغلې خپرونې ته او بیا وبخه چې ځینې خاطرات مو را تازه کړه قدمونه ودوالو د ویجن د جوړېدو د لاسونو امکانات شته که چېرته غواړئ په ژوند کې یو هغه وکوي نو یو څه مرسته هم اړتیا ورته شته نو دا هم د مرستې لپاره نه ده راغوښتی چې موږ وایو چې والله دا هم دې لپاره خدای نخواسته راغوښتی موږ غوښتل چې دغه د مسافرۍ او دغه د ستونزو د مشکلاتو د یو ځوان زړه درد واورو ډېری هېوادوالې موږ په ډېرو ستونزو کې تللي دي نو نه لرم چې ډېره زیاته مننه کور دې ودان چې راغلې خپرونې ته سلامت کور ودان قدمونه لیدونکو دا مه لرو بعد له دا مې بیا سره خبرې کوو